د روان 2020 د درويش کال د ګیلب سروې د موندنو لمخې د افغانېستان په اقتصادي حالت کې د پروژې کال په پا پرتلپ پا ځینو برخو کې پرمختګونه شوي خو د سروې موندنې ښی چې وس هم یوتي سلنه افغانان فکر کوي چې د افغانېستان اقتصاد مخ پر خرابې دودې په تېسلنه افغانان فکر کوي چې اقتصادي حالت یې ډیر خراب دی او 50 سلنه افغانانو ته یواید خراب شوي ښګاري So منګورچ افغانان د خوړو او سرپلانو مندلو له سخت سوندو سره مخ دي منګورچ د دغه داول افغانان شمیر مخبر زیاتی دودې اکثره افغانان په اقتصادي پلوستون زده چې د خپل کورنۍ لپاره خواړه برابر کړی منګدا هم ګورچ زیاتره افغانان د خپل راتلونکي په اړه نه هیلې دي د عمل اکثریت په دې باور دي چې حالات مخبر بدترې روان دي کار په هم د افغانستان د اقتصاد د بد او رز خبره مني او د منپی فایلو پاړی خبرداري ورکوي په 13 دوه کلون کې د افغانستان اقتصاد د پام ورل را کوچ نشووي ده په 2016 او 2020 کلون کې د افغانستان داخلي نه خالص او ايد شاوخوا 6 مليارد ډالر سنجول شوی دی ولیدغره کم غوس تبان د 4 مليارد ډالر سنجول شوي دی دا په دې معنی چې د افغانستان اقتصاد ا شوخافینځیویش سلنه رقم شوي دی یا په بله اصطلاح هر یو افغان په اوسط ډول سره 15 سلنه غریب شوي دی انګیرنه ده چې افغانستان ته له پاکستان څخه پلوه یکه چا د کډوالو ورستاني دلته د افغانستان پر اقتصاد به شعر لا پسي زیات کړي په دا مسم قصت چې اوس پر اړونې کې د ځخکاري چې د رکوټ پر لو روانه یا وډه کیږي په داس حالت کې د افغانستان ته د نورو مهاجرنو برتره تک په افغانستان کې اقتصادي حالت بداسفانه اکثره عمرستهونه کې بلکې منفي سره پی زیات شي خو آیا د افغانستان د اقتصادي وضعیت د بهتري لپاره کوم لارې موجوده ده You know, really اقتصاد په ډیره ټیټه کچه کې دی یقینا د افغانان اقتصادي پونګې سترې پونګې اچاونې ته اړتیا لري لوی پروژو ته لکه سیمایي پروژې چې درول شوې دي لکه ټاپې چې د مرکزی آسیا څخه برېخنا او غاز د افغانان لاري لیک دی د ګلوب سلګانې سروې کې چې واسي درې سل نه افغانان فکر کوي چ دوی په آرامۍ سره خپل موجود او عواید وګزارکوي وسله ننور افغانانو ته وسنه وخت د دندو منډلو خو وخخاري او یوازې 15 ساله افغانانو تخپلي اقتصادي حالت به تر بریخي احمد الله چوال اشنا تلويزون واشنگتن